بعد الفراغ عن بيان الأقسام الأربعة الشرع في مقابلاتها فاست فارغ دلو بيان دا أقسام أربعونا شروع بكر دا غيب مقابلاته ظاهر نسم پسر محكم بيان کرده نو دا غيب مقابلات بياني خفي مشكل مجمل متشابه التف ظاهر کی ظهور کم خفي کی خفا کم دا نو دا داغی مقابل شو ورپسی پا نس کی ظهور زیاد ہو دا مشکل کی خفا زیاد دا نو دا داغی مقابل شو پا مبصر کی ظهور زیاد ہو پا مجمل کی خفا زیاد دا داغی مقابل دلتا پا آخر مرتبہ کی محکم ہو دلتا متشابه دے متشابه بمقابل دا محکم شو درجات په اعتبار سره نو پاکاله و اما الخفی ارچ خفی دی فما خفی مرادو دا اغدا چه پتی مراد دی بی عارزن سبب دی و عارز سره چه اغا بغیر دی سیغی نا دا اغا سیغی دی ظاهر نا دا لفظ دی ظاهر نا یو معنا معلومی گی خباقی که خفا دا او دا خفا دا عارض دا وجن راغلا اعتبار دا سیغی سرن دا دا امر خارج دا وجنا دا امر عارض دا وجنا لا ینالو الا بالطلب چه نحاصلی گی دا مگر پا طلب سرا یعنی ان الخفی اسم خفی چره دا اسم دا لی کلام دا کلام دا پارا اشاره دی تر چه دا لپس دا ما اما الخفی فما دا عبارت دے دا کلام دا فما خفی مرادو یعنی ان الخفی اسم لکلام دا نم دا اغا کلام دے خفی مرادو ہو چپٹی مراد دے بے سبب عارضن اشارہ دیتا کچھ بے عارضن کے دا بعد سببیت دا پارا دا پس سبب دے عارض سرا نشاء من غیر سیغتی چی دا با پیدا شوی دا عارض با پیدا شوی دا غیر دا سیغینا سیغینا بنای پیدا شوی از لوکان منشاؤه سیغتو کچرت منشر دی سیغوی نو لکان پی بیابوی پا دی که خفا زادی دا ویسمع بالمشکل والمجمل اغبی هم سمع کولیش پا مشکل او پا مجمل سرا فلا یکون مقابلا لظاہر اللذی پی ادنا ظهور نو دا بیا مقابل نگرزی دا اغ ظاہر دا پارا چپاگی که ادنا ظهور فَإِنَّ كُلَّ مِنْ هَوْلَائِ اَحَرْ طول دا دیو نا دی خفی مشکل مجمل متشابه نا دا مرتب دی پا خفا کے ترتب الاصل پشاند ترتب دا آغا اصل بانی پا ظهور کے آغا اصل و داد آغی مقابل لی نا آغا پا ظهور کے مرتب و پا ظاہر کے ظهور کم ہو بیا پا نس کے زیاد ہو پا مپسر کے داغی نا پا محکم کی رٹول نا زیاد ہو دلتا با پا خفی کے خفا کم ہے بیا پا مشکلی بیا مجملی و بیابا متشابی رو رو بکی زیادی کی نو خفی که بپاقت دا امر عارض دا وجن خفا را غلی دی سیغی دا وجن بنای که دا سیغی دا وجن نمشی نو بیاخو آقا معمولی خفا نشو بیاخو زیادت شو دا غینا مشکل و مجمل جوڑی که بیادا ظاہر مقابل نگرزی وی فیزا کانا فی الظاہر ادنا ظهورن ارکل جب ظاہر کی ظهور ادنا پلا بود دا یکون فی الخفی لابودی را چویدی پا خفی که ادنا خفا و حاکز القیاس دارنگی نور آغنور پا دیبان قیاس کا فلا ینالو مرادو نبا حسلی که مراد داغی الا بالطلب مگر پا طلب سرا فسوار داوست تشبید معقول ورکی دا محسوس سرا فسوار اگر زیر دا کامن اختفا فی المدینه دی پشان دا اگر چاچا اگر پتش پا یو خار کی پا یو کلی کی بنوع حیلتن پا یو قسم حیلی یو چل سرا چه آغا عارضی دتا من غیر تغییر لباس و حیعت بغیر دا تغییر دا لباس و دا حیعت نا یو سڑه نا چه آغا پت شو حیعت اخپل نده بدل کرده لباس نده بدل کرده خوبت اختیدو و پت شو نو آل تا صرف دا آغا طلب پکار ده بل صرف تعمل تا بکی ضرورت نشتا طلب پکار ده کل چه ستا نظر پا آغا ولگی دو نسم دستی پی جانه چم دا غره تعمل او سوچ تا بکی ضرورت نشتا که پا آغا خپل شکل و حیعت بانده ده صرف طلب گواری نو پا دی که هم
دا خفاچی فقط د عارض د وجنای نو دام فقط په طلب سره حاصلی ثم فی قوله بعارض غیر الصیغه مسامحه بما تنج بمتن کده سی ویلی چې بما خفیه مراد بعارض غیر الصیغه وای په دې کې مسامحت په دې کې چشم پوشیدا والازهر ان یقول بعارض من غیر الصیغه ظاهر داوا چې د سی ویلی وړه ظاهر چې بعارض من غیر الصیغه لفظ د مینه وسره زیات کړه ذکر دا غیر الصیغه چې ده دا صفت در دی عارضین دفار ولدی معنی دا شو چه دا اغلی چه پت پی مراد دری بی عارضین پا سبب دی عارض سرا دسی عارض چه اغا بغیری دسی غینا نو مطلب داره چه بدی که ببیا دا عارض بغیر د صیغې نه نو په دې نورو کې به هغه دا خفا چې راغلي دا به هم د عارض د وجه نه وي او هغه به صیغه وي په دې خفي د مشکل مجمل متشابه کې په هغې کې به خفا راغلي د وجه د عارض نه او هغه عارض به صیغه وي فقط او دا معنی خو نه ده صحیح ځکه په هغې کې د صیغه او د غیر صیغه له دواړو د وجه نه خفا راغلي نو په کار دا وجه ده داسې ویلې وی چې فما خفیه مراده بعارض من غیر الصیغه دا به دغه عارض بیان و دا من به مینې بیانیه و نو دغه نقصان به نه پیدا کېدو خو بیا ده داسې ویل چې والازهر ان یقول بعارض داسې نه دي ویلي چې صحیح داره چې ده بعارض من غیر الصیغه ویلی دی وی ظاهر داره چې دغسې ویلي وی مطلب داره چې مصنف دا عبارت چې دی په دې لپاره هم توجیه کېدای شي هغه داره چې دا غیر الصیغه صفت وګرځوه د عارض دپاره بلکې دا د هغې نه بدل واقع کړه نو چې بدل واقع شو نو دغه اشکال پکې بیا نه جوړېږي کما فی عبارت شمس الائمه الحلوانی دا هغه په عبارت کې من غیر الصیغه دی وقوله لا ینال الا بالطلب لیس قیدا احترازیا دا قید احترازی نه دی بل بیان للواقع و تاکید للخفا وحکمه اثر مرتبه پر خفی بانے ان نظر فيه نظر کول لبدی کی لی یعلم دیر پارچ معلوم ہے چې ان اختفاءه لمزیت او نقصان چې دا اختفاء دې چراغ لرو دا د نقصان زیادت د وجه نه دا او کده نقصان د وجه نه دا فیظهر المراد به هغه مراد به دې سره ظاهر شي ای حکم الخفی النظر فيه حکم د خفی چې دا نظر دې پدې کې وو طلب الاول او دې ته طلب اول ویل کی نظر نه مراد طلب اول لے لیعلم لیعلم نظر بار چ معلومه شدا خبره چې ان اختفاءه لاجل زیارت المعنى فيه دا اختفاء په دې کې د وجه زیادت د معنا نه راغل لا ظاهر او نقصانه او کدا به کې دا نقصان د وجه نه راغل فحين اذن يظهر المراد مراد معلوم شي حکم به کولې شي په زیادت کې علا حسب ما يعلم من الظاهر موافق د هغه چې دا ظاهر نه معلومي او ولا يحكم في النقصان قد تو په صورت د نقصان کې بیا په دې باندې حکم نشي کېده مثال د دې لپاره ک آیت السرقه لک آیات د سرقې سرقه په کسره درا سره ده سرقه یسرق سرقه ماضی خو سرقه راځي په فرا باندې فتحه ده خو مصدر د دې چې ده چې غلا ته ویلې کیږي هغه سرقه نه ده هغه سرقه ده سرقه کآیت السرقه فی حق الطرار والنباش لکه آیات د سرقې شو په حق د طرار او د نباش طرار معنی جیب وهن کې نباش معنی کفن کش چې قبرونه کولاوي او د مړو نه کفنونه پټي وس آیات د سرقې چې السارق والسارقه فقط ایدیهما دا د سارق او د سارقې په باره کې ظاهر ده چې دقه الفاظ ذکر شي څوک چې عالم باللغت نو هغه ته دا ظاهر معلومه شوه چې مراد پرې کې سره دا حکم دی چې د غل او د غلا نه د لاس کټ کړی شي السارق والسارقه فقطعوا ایدیهما نو د سارق او د سارقې په باره کې خدا ظاهر ده او د طرار او د نباش په باره کې خفي ده طرار چې د خلکو جیبونه وهي او پیسې ته وباسي او نباش دغه کپنکش شو
د دې په باره کې خبيزه کړه چې دې ته سارق نه ویل کېږي په عرب کې ردي جدا نمونه دي توارار او نباش نو آیا اوس دا حکم د قطع الید د توارار او نباش ته شامل دی او که نه دی شامل په دې کې خفا ده نو تعمل به وکړی شي طلب د سارقې معنی به معلومه کړی شي او بیا به دا معلومه کړی شي چې هغه معنی په دې کې څنګه موجوده ده په طریقې د زیادت سره ده او که په طریقې د نقصان سره نو که په طریقې د زیادت سره وه نو هغه حکم به دلته هم جاري کړی شي چې هغه قطعه د ید ده لکه په توارار کې هلته معنی د سارقې موجوده ده په طریقې د زیادت سره نو دا حکم پکې ثابت شو په دلالت النص سره نو د هغه لاس به کټ کولی شي او نباش کې دغه معنی د سرقې موجوده ده خو سره د نقصان نه چې هر کله پکې نقصان راغی نو د دې د وجه نه په هغه باندې به دا حکم نشي جاري کولی وایي فإن قوله تعالی دا قول د الله تعالی چې الصارق والصارقة فقطعوا أيديهما ظاهر دا ظاهر دی په حق وجوب قطع الید په حق د وجوب د پرې کولو د لاس کې لکل سارقین د هر سارق لپاره په دې کې خدا ظاهر دی خو خفی په حق الترار و النباش لأنهما اختص باسم آخر دا خاص کړی شو دی په جدا جدا نوم سره دی سارق نه وای بلکې ترار وته وای نباش وته وای غیر د سارق نه په عرب دانی لسانو کې فتأملنا سوچ کو منګه فوجدنا نعمندل منګه ان اختصاص الترار باسم آخر خاص کېدل د ترار په بل نوم سره لأجل زيادة معنى السرقة دا وجل زيادة دا معنى دا سرقين دا ولی ازی السرقة تو سکا سرقة جدا هو اخذ مال محترم اغسطل دا مال دی دس مال چه محترمی معززی ریس را احترازو کو دا مال غیر محترمنا دا یو مسلمان سرا شراب و چاعت پت کرد باقی بانی بلاست کرد کی دا مال محترم نده او محرز ان چاہا محفوظی دا غی حفاظت کرد شوی پا سڑی سرا یا پا مکان سرا خفیتن او دا را اخذ کړی په خفیه طریقې سره مخامخ کاری نه کړی نو په دې سره احتراز د غصب نه راغی وهو یسرق او دا ترار چې دی دی غلا کوي ممن هو یقصان د هغه چاره چې هغه ویښ دی قاصد لحفظ المال قصد کوونکی د حفاظت د مال دی بې ضرب غفلت په یو نوې غفلت سره وفات راته نه او په یو نوې سستۍ سره دا تاریخ چې هغه عارضه شو ده ته نو هغه معنی دلته موجوده ده دی چې چاره جیب نه پیسې اخلي دغه پیسې مال محترم دی محرز دی محفوظ دی چې سړی په جیب کې پیسې خودی دی خو مقصد یې د هغې حفاظت کول دي خو په سرقه کې دا چې هلته خفیتن دی او دلته خفیتن نه دی دغه سړی مثلا خبیدار دی معمولی شان غفلت پرې راغلی دی هلته خدا دی چې په یو کور کې یو شی خودی دی مثلا دروازې ته تاله لګولله او سړی پکې موجود نه دی دی په پټه باندې لاړه او غلا یې وکړه دلته سړی ښکاره موجود دی مخامخ معمولي یو قسم غفلت پکې راغلی نو هغه معنی د سرقې پکې موجوده شوه سره د زیادت نه او و اختصاص النباش اختصاص د نباش چې دی بیهی په دغه نوم سره په دې نباش سره لاجل نقصان معنی سرقه دی د وجه د نقصان د معنی سرقې نه دی فيه په دې کې لأنه یسرق من الموتى ځکه دی غلا کوي د مړو نه الذي هو غیر قاصد لحفظ چې هغه قصد کوونکی د حفاظت نه دی نو فعدینا حکم القطع متعدی کو منګه حکم د قطع ترار ته لاجل زیادت فيه د وجه د زیادت نه باقی کې په دلالت النص سره ولم نعدل النباش لاجل النقصان فيه د وجه د نقصان نه ولو كان القبر في بيت مقفل وكشرت دا قبر چې یو ځای کې قبري او داغي باندې پاسه کوټه جوړه شوې دروازه یې په تالو ته لګولې شوې مقفلي څوک دغه تاله ماته کې ولاړ شو دا مړی نه کفن راو باسه غلای کی نو آیا دنه بلاس کټ کولې شو کنه بش کټ کولې ولو كان القبر في بيت مقفل قيل ولا شيء لا يقطع النباش دغه نباش نبا لاس نشي کټ کوله دی وازه کرنا دغه چې مړ قاصد د حفاظت نه وکیل یقطع ولا شيء لاس به کټ کوله شي لوجود الحرز د وجه وجود د حفاظت نه بل مکان په مکان سره دا مړ اگر چې حفاظت نه کړ خپل کپن خدا مکان د کپن د حفاظت د پاره دی وإن لم يوجد بالحافظ وهذا كله عندنا دا زمون په نسبانه وقال ابو يوسف و شافعی رحمه الله یقطع النباش هغه چې لاس به کټ کولی شي علی کل حال په هر حال باندې که
قبر په بیت مقفل کې او کنه په عام مقبره کې او یا په عام یو بل ځای کې لی قولی علیہ السلام من نبش قطعنا چا چې کفنونه وویستل نو موږ به د هغه نه لاس کټ کړو. قلنا جواب دار چې هو محمول علی السیاست دا محمول دی په سیاست باندې ولې لما روی عنه علیہ السلام نبی علیہ السلام نه بل روایت منقول دی چې لا قطع علی المختفی نشته دی لاس پرې کول په مختفی باندې د مختفی نه به لاس نه کټ کیږي. مختفی څوک دی؟ وهو النباش بلغه اهل المدینه د مدینه والو په لغت کې مختفی نباش ته ویلای کیږي. دا غیر معلومه شو چې نه به کټ کیږي. نو دلته چې قطع راغله نو پته ولګېده چې دا حکم سیاسي دی. د دواړو حدیثونو په منځ کې جمع راغله. واما المشکل هر چه مشکل دی فهو داخل فی اشکاله دا هغه دی چې داخلي په خپلو اشکالو کې په خپلو امثالو په خپلو نظایرو کې. نو د دې مثال داسې دی لکه یو سړی پټ شو وتښتېدو په نورو خلکو کې داخل شو او خپل شکل او هیئت یې بدل کړو د هغې په شان یې. نو په دې کې دوه خبرې، یو به ته طلب کې ګورې وای او دویم به بیا تعمل کې. اول به په هغه پسې ګرځي، یو کمره کې ډېر خلک دي هغه پکې موجود دی، نو هلته چې ته ورالې دوباره به بیا تعمل او سوچ کړې ځکه هغه خپل شکل نور خلک دي په یو قسم جامې اغوستي دي، یو شان شکلونه یې برابر کړلي نو دم داغی په شان خپل شکل جوړ کړ دی. نو بیا پکې تعمل او سوچ کړه چې هغه پکې اوس کم یو دی. نو طلب او تعمل دواړه پکار دي. نو دې کې به هم دوه خبرې، یو به طلب یو به تعمل وي. وای ایل کلام المشتبه فی امثالی، هغه کلام چې مشتبه په خپلو امثال او نظایرو کې. فهو کرجل دا په شان د هغه سړي دی غریب چې ناشنا اختلط بسایر الناس چې هغه مخلوط شوی یو ځای شوی د نورو خلکو سره. بې تغییر لباس و هیئته په متغیر کولو د خپل لباس او د هیئت سره چې خپل لباس او هیئت د هغې په شان جوړ کړی. نو ففیه زیادت خفا، په دې کې زیادت خفا ده علی الخفی. ویقابل النس دا په مقابل د نس الذی فیه زیادت ظهور علی الظاهر فلهذا یحتاج الی النظرین دا محتاج دو نظرونو ته، هغه نظر واحد ته محتاج و حکم النظر فیه او دا به محتاج نظرین ته. نظرین څه شی؟ الطلب ثم التامل علی ما قال، اول طلب دی بیا تعمل دی علی ما قال وحکم اثر مرتبه په مشکل باندې. اعتقاد الحقیت هغه اعتقاد د حقانیت ته دی دی فیما هو المراد په هغه څه کې چې هغه مرادی. قرآن کریم کې مثلا یو لفظ ذکر شو، کلام ذکر شو او هغه مشکل دی، نو دا هغې حکم دار چې د هغې د حقانیت عقیده به لرئ چې د الله تعالی چې د دې نه څه شی مراد دی هغه حق دی، اجمالا به دا عقیده ساتي. اعتقاد الحقیت فی ما هو المراد چې هغه مراد د الله تعالی دی. بیا به څه کوې؟ ثم الاقبال په دې به کینې نه، په دې ځای باندې به اکتفا نه کوې ځکه چې مقصد خو په هغې باندې عمل کول دي. عمل به په هغې اله کېږي چې د هغې مراد ته معلوم کړې. نو ثم الاقبال بیا توجه کول دي علی الطلب طلب تا و تعمل فيه تعمل تا. طلب معنی څه ده؟ انضباط د معانیو. اول به د هغه لفظ ټولې معنی بیان معلومې کړي چې دا لفظ د دې معنی لپاره مستعملېږي، د دې لپاره، د دې لپاره. او و تعمل فيه بیا په هغه کې تعمل کوي چې په دې مقام کې اوس کومه یو معنی مناسب ده، نو هغه معنی به بیا اراده کړي، په هغې باندې به عمل وکړي. الی ای تبین المراد تر دې پورې چې هغه معنی مراد معلومه شي. حکم المشکل حکم د مشکل اولا هو اعتقاد الحقیت اعتقاد د حقانیت دائره فيما كان مراد الله تعالی بمجرد سماع الكلام چې نفس کلام دی واورېدو نو اعتقاد د حقیقت داغې به لري. ثم الاقبال علی الطلب بیا توجه کول دي طلب ته، انه لای معانی یستعمل هذا اللفظ چې دا لفظ د کوم کوم معنیو دپاره مستعمالېږي، د کومې معنا دپاره دا مستعمل شو دی، د هغې ټولې معنی به معلومې کړي. ثم التامل فيه بیا تعمل کې پاره کې بانه په دې شان سره چې ایو معنا یراد هاهنا من بین المعانی چې دلته کومه معنی مراد ده په منځ د معنیو کې، د دې چې دا معناګانې دي د دې مقام سره د سیاق او سباق نه کومه یو معنی مناسب معلومیږي نو باید تبین المراد. ومثال قول تعالی مثال د دې لپاره دا قول د الله تعالی دی فاتو حرسکم انا شئتم. نو لفظ د انا چې دی دا مشکل دی، ولې انا کله په معنی د من اینه سره راځي او کله په معنی د کیف سره راځي. وزلته کومه معنی مراد ده چې په معنی د من اینه سره شي، دې معنی مطلب جدا جوړیږي چې په معنی د کیف سره شي نو مطلب جدا دی. وای په ان کلمه انا مشکله، دا کلمه د انا چې دا مشکله ده تجیء تارتا بمعنی من اینه کما فی قوله تعالی انا لکی هذا ای من اینه لکی هذا الرزق. ذکر علیہ السلام چې تپوس کړه د مریم نه چې انا لکی هذا، معنی دار چې من اینه لکی هذا الرزق، دا رزق تعالی د کوم ځای راځي؟ الاتی کل یومن،
وَتَارَةً بِمَعْنَى كَيْفَ وَكَلَّبَ مَعْنَى كَيْفَ سَرَّ رَزِي كَمَا فِي قَوْلِ تَعَالَى أَنَّا يَكُونُ لِي غُلَامٌ مَعْنَى دَارَ چِ كَيْفَ يَكُونُ لِي غُلَامٌ سَرَنْگِي پَكَمْ كَيْفِيَتْ بَانِ بَيْ زَمَانَ پَارَ غُلَامٌ زَوَ بَرِشْتَ حَالَتْ بَانِ مَوْكَ بِرْتَ بَزْوَانِيگَمْ فَاشْتَبَهَا آوْنَا مُشْتَبِشُ الْتَدَا خَبَرَ چِ أَنَّهُ بِأَيِّ مَعْنَى چِ پَدِي فَاتُ حَرْسَكُمْ أَنَّا شَيْتُمْ دلتا اس أَنَّا پَكَمْ مَعْنَى سَرَدَي بأي معنى هو فإن كان بمعنى من أين بمعنى أين كذا معنى أين سرشين من أين يكون المعنى بأب معنى دايتي من أي مكان شئتم ده كم يوم مكان نجستاس فاخي بأب تعميم في مكان كي قبولا أو دبورا نبتحل اللواتة من امرأته بأب دخيس اللواتة جائز وإن كان بمعنى كيف كذا معنى كيف سرشين فيكون المعنى بأية كيفية شئتم بأب معنى دايتي بكم يوم كيفية معنى استاس فاخي قائما أو قاعدا أو مستجعا حالت د قیام او کر قعود او کر استجای نو کیفیت با عامی او مکان با عام نئی مکان او محل با یوی جاگ قبول لے تو پا یدلو علا تعمیم الاحوال دون المحال دا با دلالتو کی پا تعمیم دا احوال بانی نفا تعمیم دا محل بانی نو پا اذا تعملنا پی لبز الحرسی ارکل چه مخی رسل منگ اوکا تا نو دیکی دسی الپاو چه فاتو حرسکم انا شیتم کل چه سوچو کو منگا لفظ دا حرس کے نعلمنا انہ بمعنی کیفا منگ تفتح ولی گرے چلا پر معنی دا کیفا سرده لأن الدبور لیسا بموزع الحرس بل موزع الفرس نفتکون لواتتو لواتت چلے من امرأتی حراما خزی سردہ حرام شو لیکن حرمت واز ونیت حرمت دریز ونی دے حتی چھ نبا کافر کی گی نسبت دکوب رو نکی گی حلال گرنون کی دیتا وحازی لواتتو ہی المقیصتو دا لوات چلے لواتت دا قیاس کرا شوانے پا واتبانے پا حالت دا حیز کی وللعله الازيد وجد علت الازنا حالت د حیز کی گندگی دا نو ال توت حرام ده لیکم دغه مساله ده دون التي من الرجال نه هغه چې سړو سره ده هغه لان حرمت حق قطعیه ثابته بالکتاب والسنه والاجماع علامه كتبنا ولا ذلك راتول من کلی بتفسیر احمدی کی فمثل هذا المشكل مثل دې مشکل چې يمكن ان يدخل في المشترك دا ممکنه ده چې دا کله داخل شي په مشترك کې الذي رجح احد معانیه بالتعویل اغا مشترک چه ترجیح ورکنشو یو دو معانیه دو آغیل اللہ پا تعویل سر پا سوارا مؤولا یو لپس مشترک دے دیر معانی دی و بیوزے کی پتہ نلے جلتا کم معانی مراد دا دقیتا مشکل ملے کی گی نوچی یوی معانی لرائی ترجیح ورکنشو نو بیا مؤولا وگرزی دو نو بیا دو دیو دا آغی پا منز کسی پرک شو دا جدا سلا ذکر کے دا خو مشترک شو کنا دو چنہ دا پا آغی پور مختص ندے کل دا پا زیمن دا مشترک کی وکلا بل صورت کم رات لیشی وقد یکونو الاشکال لأجل استعارت بدیعت کل کلوی دا اشکال دا وجد یو استعاری بدیعینا دا یو استعاری ناشنانا غامزتن چاہا غامزتن کٹائی کا قول تعالی قواریر من فزت فی وصف اوان الجنہ پس صفت دا لوخر جنت کی اللہ تعالی فرمائی چی قواریر من فزت فإن في إشكال أن بريك إشكال من حيث أن القارورة قارورة لا يكون من الفزة أغد سبين زرنا ني بل من الزجاج أغد الشيشين فإذا طلبنا أرقل جمعنا دلي طلبكم وجدنا للقارورة صفتين دو قارورة دو پارا منگا دا كما دنیا قارورة چي چي دو شيشين جوڑا دو نفده كي منگا دو صفتون أمندل صفتین حمیدتن یو صفت چلے اغا محمود دے چاگا شفافت دے صفائی دا او دے یو طرف نا ششک یو طرف تا چتا گورا بل طرف تا انو اپا کخکاری گی دیتا شفیق کو لے کی او بل پکے صفت زمیمہ دے چاگا سواد دے او وجدنا للفزتی ومندل منگا دا فزاو دا فارا صفتین دو صفتنا یو صفت حمیدہ دے چاگا بیاز دے سپینوالے توروالے پکے نئی او بل صفت زمیمہ دے چاہا عدم صفات والدین شفاف والے پک نشتا نو فلما تعملنا علمنا ان اوانی الجنہ ہر کلی چھو منگ سوچو کنو منگ تلا پتہ ولے گی دا چھ اوانی دا جنت لوخی دا جنت چی اغب پا صفا والے کے پشان دا قاروری باندی لگا ششا چھ سرنگی صفای و شفی بای نو دا شانتی بای او پس پین والے کے پشان دا پی زو باندی نو دا من فزتین چیزی که شو پدی که دی پیزاو اغا صفت حمیده را واقع شو او
قوارير چې ذکر شو نو په دې کې هغه بل صفت حمیده به کې راځه مشهور پتہ عمل سوچ پکې وکړه.